د اسلامي امارت د مشر د حکم پر اساس او د هیواد د پانګوالو صنعتکارانو او سوداګرو د پرله پسې غوښتنو پر اساس د هیواد د خصوصي سکتور د ودې او ملاتړ په موخه د هیواد د بیلابیلو مهمو مالیاتي برخو کې د مالیه ورکولو کچه راټیټه شوه. د شیخ هیبت الله اخونزاده د دفتر استازی احمد جان بلال وایي پریکړه شوې چې د سوداګرو او صنعتکارانو د مرستې او د پانګوالو د هڅونې په موخه د دې سکتور 4% روبواره مالیه 2% ته راکمه کړي. بلال وایي د کرنیزو صنعتي او سوداګریزو سکتورونو په برخه کې 1% قراردادي موضوعي مالیه او د خصوصي ښوونځیو او پوهنتونونو لپاره د روان 1402 لمریز کال لپاره مالیه هم معاف شوې. د صنعتي سکتور د ودې او پراختیا لپاره د دې سکتور 4% روبواره انتفاعي مالیه 2% ته راټیټه شوه. د صنعت د ملاتړ او ودې په موخه کرنیز، صنعتي او سوداګریزو سکتورونو ته 1% قراردادي موضوعي مالیه معاف شوه. د خصوصي پوهنتونونو، مدارسو او ښوونځیو لپاره 4% انتفاعي روبعواره مالیه د یو کال یعنی 1402 هجري شمسي کال لپاره معاف شوه. د دې حکم پر اساس هغه زاړه جوازونه چې پخوا صادر شوي خو لا نه دي تمدید شوي د مالیې وزارت او سوداګرۍ وزارت ګډه کمیټه به یې د لغوه کېدو په برخه کې پریکړه کوي. احمد جان بلال وایي مشرتابه د بانکونو د برخې اړوند مسؤلینو ته سپارښتنه کړې چې هیوادوالو ته د پیسو په اجرا کولو کې تدریجي اسانتیاوې برابرې کړي. د بانکونو د موجوده حالت په نظر کې نیولو سره دي د پیسو په اجرا کولو کې تدریجي اقدام وسي. وروسته له هغه چې دا مجلسونو دوام وکړو او دا فیصله دلته وسوه یا پیشنهاد وسو چې بانکونه دي د حالاتو په نظر کې نیولو سره د پیسو په اجرا کې سهولت رامنځته کړي. د افغانستان بانک لخوا یو لړ سهولتونه اوس هم رامنځته شوي چې په آینده کې امید ده چې نور سهولتونه هم رامنځته کړي ان شاء الله. د رئیس الوزراء اداري مرستیال عبدالسلام حنفي بیا د هیواد اقتصادي پرمختګ او نړیوال سټانډرډ او معیارونو ته د رسیدلو لپاره د الکترونیکي حکومتوالۍ پر اړتیا د ټینګار تر څنګ د ملي سوداګرو او پانګوالو لپاره د پاسپورټونو او ویزو د ویش په برخه کې د لازمو اسانتیاوو د برابرولو ژمنه کوي. و همچنان برای تجاران ما و صنعتکاران ما در مرکز و در زونها در قدم اول و بعدا در ولایات انشاءالله کوشش میکنیم زمینه ارائه و توزیع پاسپورت برای از اینها باید سهولت شود. تاجرای ملی ما برای گرفتن یک پاسپورت با بسیار با مشکلات مواجه نشوند و همچنان برای اجرای ویزه کشورهای مختلف هم انشاءالله با دستگاه های دیپلماتیک به وزارت محترم خارجه هدایت داده شده است انشاءالله. صنعتکاران و سوداگر پر همغږی یو ګډ کار ټینګار تر څنګ وایي چې په کور دننه د پانګونې د جلب لپاره باید پانګوال وهڅول شي تر څو دننه هیواد کې پانګونې ته زړه ښه کړي. که چه رقم ما میتونیم که یک بسته تشویقی برای تجارت، صنعت و پیشرفت ترانزیت باید داشته باشیم. یک بسته تشویقی باید وجود داشته باشه تا ما تاجرایی که از خارج می چه رقم که کدام پیشرفت هایی که وجود داره این بسته تشویقی باید از طریق امارت اسلامی افغانستان باید منظور شوه تا ما تجاره را تشویق کنیم که به افغانستان تشریف بیاره. په عملی که سکتور خصوصی د افغانستان سرمایه دار و صنعتکار د افغانستان دا باید ثابت کړي چې د پلتفرم د انکشاف د پاره جوړ شو نو وست موږ راشو او خپل سرمایه گذاری دی وکړو. اسلامی امارت داسې مهال پر خصوصي سکتور د مالیاتو راکمولو خبر ورکوي چې له دې وړاندې د هیواد سوداګرو او پانګوالو د مالیو له لوړوالي شکایت درلود.